دا طالبانو لرانی په کومو هیوادونو کې درسونه وایي. طالب چارواکو د سراج الحق سخت پیغور. جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. سراج الحق وایي د طالب چارواکو لورګانې په بیلابیلو پوهنتونونو کې درسونه وایي، خو په نورو یې د علم دروازې تړلې دي. د پاکستان جماعت اسلامي ګوند مشر سراج الحق ویلي، د افغانستان اوسنی نظام له ځان سره د اسلامي امارت نوم تړلی او نړیوال ورته د اسلام له زاویې ګوري. د دین ناسم تفسیرول نه دي پکار. هغه ویلي اسلام کې پر نارینه او ښځینه دواړو تعلیم فرض دی او ټولنه اړتیا لري چې ډاکټره، انجینره، معلمه او نورې مسلکي میرمنې ولري. هغه د اسلامي امارت چارواکي ننګولي چې خپلې لورګانې یې په بیلابیلو پوهنتونونو کې زده کړې کوي، خو په نورو یې د علم دروازې بیا په کوم اساس تړلې دي. بل خوا د اسلامي امارت بار بار ژمنه کړې چې د جونو پر مخ به د اسلامي او کلتوري اصولو په رڼا کې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي او اوسني محدودیتونه د موقت وخت لپاره لګېدلې دي. دویم خبردار چې د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد بی بی سي سره مرکه کې د پاکستان وروستیو تورونو ته په ځواب کې ویلي، موږ په خپله ژمنه ولاړ یو او د افغانستان خاوره به خصوصا د پاکستان پر ضد نه کارول کیږي. اصلي موضوع دا نه ده چې خدای نخواسته افغانان د پاکستان خلاف دي. موږ په سیمه کې ثبات غواړو، پاکستان کې د جګړې او ناامنۍ طرفدار نه یو او نه داسې کول غواړو. د نوموړي په وینا دغه ډول اقدامات فردي عمل دي او زموږ امیر د مخنیوي یعنی پاکستان کې د جهاد نه کول لپاره ځکه فرمان خپور کړ چې جهاد اطاعت او د امیر اجازې ته اړتیا لري او موږ چاته هم له افغانستان څخه بهر د جهاد اجازه نه ورکوو. دریم خبردار چې سیګار د امریکا کانګرس ته په خپل تازه راپور کې لیکلی دي چې د افغانستان د جمهوري نظام له سقوط وروسته واشنگتن له افغانستان سره د 2.15 میلیارد ډالر مرسته کړې ده. راپور کې هم داشان ویل شوي چې طالبان د امریکا له مرستو ناسمه استفاده کوي او د مرستو د ویش پر وړاندې خنډونه ایجادوي چې اړو کسانو ته رسیدل ناشونی کړي. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کراو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.